نور پسې وایي دغه نظم مې په دې باندې یادال د هغې نه مخکې 3 شعرونه هم ډېر زاړه شعرونه دي خو د لار یاد شوي چې بلکې سیالان فاروق راته په لاس دغه شعرونه یاد کړي وو هغه ته ډاله کوم چې د پورې چم د مشر ملا زوی کلمه نه وایي د پورې چم د مشر ملا زوی کلمه نه وایي بس خدای خبره چې ولې خو یو دی کلمه نه وایي د پورې چم د مشر ملا زوی کلمه نه وایي بس خدای خبره چې ولې خو یو دی کلمه نه وایي دا ډېرې ورځې کېږي یو سړي کلمه ویلې ده دا ډېرې ورځې کېږي یو سړي کلمه ویلې ده دا ډېرې ورځې کېږي یو سړی کلمه نه وایي دا ډېرې ورځې کېږي یو سړي کلمه ویلې ده راشده دا ډېرې ورځې کېږي یو سړی کلمه نه وایي او شعر دی چې یو ځل په وړوکوالي د جومات نه چا شړلی و یو ځل په وړوکوالي د جومات نه چا شړلی و د کونډې زوی زلمی شو خو زلمی کلمه نه وایي یو ځل په وړوکوالي د جومات نه چا شړلی و د کونډې زوی زلمی شو خو زلمی کلمه نه وایي اوسې ښه څه ساده بادشه ډله کلیواله وخانځي څه ساده بادشه ډله کلیواله وخانځي خو بس دا وه چې لیدو ته مې لیواله وخانځي څه ساده بادشه ډله کلیواله وخانځي خو بس دا وه چې لیدو ته مې لیواله وخانځي ای قسم دی چې ګیله مې د غوږونو ځنې نه وه ای قسم دی چې ګیله مې د غوږونو ځنې نه وه ای قسم دی چې ګیله مې د دیواله وخانځي بیګا مې ډمه ولیدله بیګا مې ډمه ولیدله لکه ګل به ځلېدله په رو رو به ګډېدله بیګا مې ډمه ولیدله لکه ګل به ځلېدله په رو رو به ګډېدله نرۍ شونډې پاڼې ښکلی مخې یو کتاب و د شپې توره تیاره کې لکه شمه بلېدله په محفل کې څه غټانو څه راغلي غریبانو چې غریب به ورنږدې شو دا به رو رو تښتېدله چې امیر به ورنږدې شو دا به یې خواته راښویدله چې امیر به ورنږدې شو دا به یې خواته راښویدله چا شراب وڅښل نشه شو چا د چرس ودوګی راښ کړ زه هم محفل کې ناست وم د مستۍ نه ناخبره عجیبه شان سوچ کې پروت وم ما وې دا به د چا خور وي چې د چا غېږ کې ګډېږي دا به هم د چا بچی وي د حیا څادر یې شلېږي یا خو ډېره د بېوسه چې محفلو کې ګډېږي یا یې سر باندې څوک نشته ځکه نه یېرېږي یا خو ډېره د کمسته نه حیا شته نه شرمېږي زه لا دغه سوچ کې پروت یم چې مې شرنګ د پانځۍ واورېد چې مې پورته وکتل سپوږمۍ ماته ولاړه زه یې لاس نه راوچت کړم معمولي شانتې راتاو شوه شاید زما سترګو ته نږدې شوه او په سترګو کې ګویا شوه وی اخري سوچ دې ښه نه دی زما سترګو ته نږدې شوه او په سترګو کې ګویا شوه وی اخري سوچ دې ښه نه دی زه حیا لرم شرمېږم خو مجبوره یم ګډېږم ته زما نه څه خبر یې چې له کوم حالت تېرېږم دا منمه چې خدای شته دی زه ترې هم ډېر یېرېږم زه هم د چا غیرت یم په دې هم ښه پوهېږم خو زه هېڅ کولی نه شم چې زه ډمه یم ګډېږم زما ډېره بېوسي ده ځکه هره شپه غرڅېږم خو بس تا ته دومره وایم چې محفل کې ګډا بس کړم نو بیا ټوله شپه جړېږم دا یې ووې او مسکی شوه او نری اوښکې یې توی کړې زما هم ته ټینګ نه شو د سماج نه ګیله وکړه اوښکې بیا مې مېلمنې شوې د بڼو په سر ډېوې شوې د محفل نه را روان شوم او له ځان سره ګویان شوم ما ویل دومره لوی جهان کې د چا دومره هم ځای نشته ما ویل دومره لوی جهان کې د چا دومره هم ځای نشته اخري قسم مې دې په خدای وي نن دې اخله بس قیمت قسم مې دې په خدای وي نن دې اخلم بس قیمت دې راته وایه که دولت وي که منت وي که څه مینه محبت وي که څه پوهه مهارت وي قابلیت وي لیاقت وي صداقت وي شرافت وي عدالت وي یا که بله پیمانه وي ګرانه کم چې ستا صدر سره وي زه په هر معیار پوره یم بس په ډله کې مې ځایږم که باور دې په ما نه وي ازموینه زما وکړئ امتحان زما نه واخله که کامیاب شو نو زما شي که ناکام شو نو بله موقع راکړه زه انسان یم څه کمی به راپکې وي زه به خپل کمی پوره کړم ځان به هر څه ته جوګه کړم بیا به بېرته تا له راشم بیا زما امتحان واخله که کامیاب شم نو زما شي که ناکام شم نو بله موقع راکړه بس د لږ انتظار وکړه بس د لږ انتظار وکړه او په ما اعتبار وکړه که په ما دې اعتبار نه وي یو رښتیا دې اعتبار نه وي ضمانت زما نه واخله بل صورت زما نه واخله که په
په ما دې اعتبار نه وي او رښتیا دې اعتبار نه وي ضمانت زمانه واخله بل صورت زمانه واخله ضمانت به درله درکړم هر صورت به درله درکړم زه په خپله ضمانت یم څو ځله ضمانت یم زه په خپله ضمانت یم څو ځله ضمانت یم که ته دا ضمانت نه اخلي او ته ما ضمانت نه اخلي نور کسان به درله درکړم که ته دا ضمانت نه اخلي او ته ما ضمانت نه اخلي نور کسان به درله درکړم خپل یاران به درله درکړم لیکوالان به درله درکړم شاعران به درله درکړم عالمان به درله درکړم پوهان به درله درکړم استادان به درله درکړم شاګردان به درله درکړم دا سواتیان به درله درکړم دا سواتیان به درله درکړم مینان به درله درکړم په ما هر سړی مین دی زه په هر سړي مین یم بس ته غږ کوه جانانه هر سړی مې ځینو وال دی هر سړی درته تیار دی ځه د دې نه به قلار شو د قصې نه به قلار شو ضمانت نه به قلار شو د مینت نه به قلار شو چې په دود شوه نو ونه شوه تاسې چې په دود شوه نو ونه شوه دا زمانه پوره نه شوه دا توتان زمانه پاتې ستا زلفان زمانه پاتې دا اگر چې شته دی نه خو د ماران زمانه پاتې خاماران زمانه پاتې خپل یاران زمانه پاتې دا تابان زمانه پاتې ځه الله دې مل شه دغه ټوله دنیا ستا شه زه په مخه دې رڼا شه خو جانانه بیا هم ژوند دې خدای دې نه کړي خدای دې نه کړي خو که بیا هم شیخ ته وشوه دې تمامې دنیا پرېښوي دې بدنامې دنیا پرېښوي بیا ته رق شه زه به غوږ یم بیا به بېرته تعالی راشي بیا زما امتحان واخله که کامیاب شم نو زما شه که ناکام شم نو بله موقع راکړه ډېره ډېره مننه اورېدونکي